رحیم صافی 28 کمنټ کړی وای په لیپټاپ کې به CapCut څنګه انسټال کړو. ټول ناول به کروم اوپن کوي، په سرچ بار کې به ولیکئ CapCut ډاونلوډ اپ ټو ډاون. تاسو ته شو کېږي، تاسو به دا ولیکئ CapCut ډاونلوډ اپ ټو ډاون، بیا په انټر باندې کلیک کړئ. تاسو سره چې کوم اولی ویب سایټ راشي اپ ټو ډاون والا، دا په دې باندې به کلیک کړئ. کله دا ویب سایټ تاسو سره اوپن شي نو دلته تاسو ته د آیکان شو کوي د انډرایډ دپاره. نو تاسو که د وینډو دپاره ډاونلوډ کوئ نو په وینډو کلیک کړئ، او که د میک بک دپاره ډاونلوډ کوئ نو په میک بک کلیک کړئ. زه د وینډو دپاره ډاونلوډ کوم نو په وینډو باندې مې کلیک کړو. کله تاسو په وینډو باندې کلیک کړئ نو بیا دلته په دې سرچ باندې کلیک کړئ او دلته به ولیکئ CapCut. کله تاسو CapCut ولیکئ او بیا د انټر بټن پریس کړئ، تاسو سره به سرچینګ کوي، بیا تاسو سره دا شو کړي CapCut دا اولی یو، دې باندې به کلیک کړئ. چې کله دا ویب سایټ اوپن شي، پیج لوډ شي، نو بیا به تاسو دا لاندې تاسو ته شو کوي ګیټ د لیټیسټ ورژن. که تاسو لیټیسټ ډاونلوډ کول نه غواړئ نو لاندې چې کوم اولډر ورژن دي نو هغه هم تاسو ته شو کوي. دا اولډر ورژن دي 5.9.1 او 5.9.0، تاسو کوم یو ډاونلوډ کول غواړئ نو هغه شی ډاونلوډ کولی. او زه لیټیسټ ډاونلوډ کوم نو په لیټیسټ باندې ما کلیک کړو. کله په لیټیسټ باندې ما کلیک کړو، اوس پیج لوډ کېږي، واپس به کته سکرول کړئ. دلته اوس دا ډاونلوډ چې کوم آپشن دی نو دا به اوس هایلایټ شي، اوس په دې باندې به کلیک کړئ. کله تاسو په ډاونلوډ باندې کلیک کړئ نو ډاونلوډ به سټارټ شي. تاسو ته شو کېږي ډاونلوډ زموږ سره سټارټ شو. چې کله ډاونلوډ کمپلیټ شي بیا به تاسو ډیسکټاپ ته لاړ شئ. بیا تاسو ډیسکټاپ ته لاړ شئ او دلته تاسو ته شو کوي د دیس PC آیکان، په دیس PC باندې به کلیک کړئ. ډاونلوډ ته به لاړ شئ، کوم CapCut چې ډاونلوډ شو په هغې باندې به ډبل کلیک وکړئ او په انسټال ناو باندې به کلیک وکړئ. اوس دا ستاسو سره انسټال کېږي. کله انسټالیشن کمپلیټ شي، مخکې سټیپس به بیا فالو کوئ. انسټالیشن کمپلیټ شو نو په سټارټ ناو باندې به کلیک کړئ. کله تاسو په سټارټ ناو باندې کلیک کړئ نو اوس به ستاسو سره اوپن کېږي. دلته به په کنفرم باندې کلیک کړئ. تاسو سره په ډیسکټاپ باندې د CapCut آیکان شو کوي او تاسو لاندې سرچ کولی هم شئ CapCut. کله چې تاسو سره اوپن شي بیا به دا فول سکرین ته چینج کړئ او په کریټ پراجیکټ باندې به کلیک کړئ. بیا په اګری اینډ کنټینیو تاسو ته شو کوي، په دې باندې به کلیک کړئ. کله پراجیکټ اوپن شي نو دلته اوس تاسو ته دا پریویو شو کوي چې تاسو به امپورټ مټیریل څنګه کوئ، ډریګ اینډ ډراپ به څنګه کوئ، د باره نه تاسو ټایم لاین ته ډریګ کوئ نو کلیک به پرې وکړئ او کته به ډریګ کوئ. بل پلی اینډ پریویو دپاره دا بټن ده زموږ سره، په نیکسټ باندې به کلیک کوئ یا سکپ کولی تاسو هم شئ. په ایکسپورټ کولو لپاره دغه په ټاپ رایټ کې چې کوم بټن ده دا ده. تاسو چې کله پلی کوئ نو تاسو ته پریویو شو کوي. ما دې دا ډیلیټ کړو، کلیک به پرې وکړئ، د ډیلیټ بټن یا د بیک سپیس بټن وهئ نو دا ډیلیټ کېږي. اوس تاسو امپورټ کوئ نو بس دې ځای نه ډریګ کړئ او دلته ډراپ کړئ، اټومیټیکلی دا انزرټ شو. تاسو پلی کولی هم شئ. اوس د بره نه ما ډریګ کړو، ټایم لاین باندې مې ډراپ کړو. تاسو فول سکرین ته هم شئ چینج کولی، پریویو دې ځای نه تاسو ورټیکل لیاوټ ته چینج کړئ. نو بیا تاسو چې ایډیټینګ کوئ ټیک ټاک ویډیوز دپاره تاسو ته به په اسانۍ سره ښکاري چې کوم ځای ایډیټ کول غواړي. که تاسو ته ډیټیل ویډیوز پکار وي په هر یو ټیپ باندې، هر یو ټاپک باندې، په دې کې مختلف ټاپکس دي، نو تاسو لاندې کمنټ وکړئ او په کمنټ کې ولیکئ CapCut فول کورس. زه به کوشش کوم چې ستاسو دپاره په دې باندې فول کورس جوړ کړم. داسې نورو ویډیوګانو دپاره زموږ چینل سبسکرایب کړئ. که دا ویډیو مو خوښه شوي نو دا لایک او شیر کړئ. تھینکس فار واچینګ.